د بېنظیرې نشنما پروګرام کې به ځان څنګه رجسټر کوئ؟ څنګه چې موږ ته د بېنظیر روپۍ میلاویږي، د ماشومانو هغه روپۍ میلاویږي، دغه شانې دا نشنما چې دی دا هم یو پروګرام دی، څنګه چې د علمي وظایف میلاویږي، دغه شانې به د دې پروګرام روپۍ چې دي هغه به هم تاسو ته میلاویږي. په دې ویډیو کې به د دې طریقه ښیم چې په دې کې به تاسو خپل رجسټریشن څنګه کوئ، بل چې دا روپۍ به کمو کسانو ته میلاویږي او د دې لپاره کم کم کاغذونه لګي. خو د هغې لپاره چې دی ویډیو به پوره ګورئ، یو لایک شیر کمنټ چې دی ویډیو له به لازم ورکوئ. بل دا د ویډیو معلوماتي ده، نو دا مخکې شیر کړئ چې نورو کسانو ته ورورسي، ځکه د دې د روپۍ چې دي دا زیات کر کسان نه رالی، ځکه د دې پروګرام ته پته نشته. نو په دې ویډیو کې به زه تاسو پوره پوره پوه کوم په هغه طریقه چې دی تاسو به خپل رجسټریشن کوئ. خو ځینې کسان بیا دا تپوس کوي چې موږ به په بېنظیره کپالت کې ځان څنګه رجسټر کوو. نو د هغې په باره کې چې دی زموږ ویډیو موجود ده، دغه شانتې که ستاسو ماشومان ته وظیفه نه میلاویږي، نو د هغې په باره کې چې دا هم زموږ ویډیو زموږ په دې پیج او په یوټیوب چینل کې چې دا په هغې کې موجود ده، چې د هغې لپاره کم شیونه لګي او تاسو به خپل رجسټریشن چې دی دا به څنګه کوئ. نو کم کسان چې په دې پروګرامونو کې رجسټر دي، د ماشومانو روپۍ ورته هم میلاویږي او د بېنظیر روپۍ ورته هم میلاویږي، نو دغه شان تاسو ته د نشنما هغه روپۍ چې دي دا هم میلاویدای شي. اوس یوه زنانه ناجوړه د حمله ده، نو هغې ته چې دی 2000 روپۍ به د دې میلاویږي. دغه شانتې چې د دې ماشوم وشي، نو د هغې چې دی 2000 روپۍ به ورکوئ. که هلک وشو، د هغې به ورته 2000 روپۍ میلاویږي. که جنۍ وشوه، د هغې به ورته 2500 روپۍ میلاویږي. دغه شانتې که ستاسو کرایي څه لګېدلی، نو د هغې چې دی 1500 روپۍ بلله جدا درکوي. نو دا روپۍ چې دي دا به تاسو ته هم میلاویږي. حمله ته چې دی هغې ته به د بېنظیر د روپو سره چې دی دا روپۍ به میلاویږي. خو د هغې لپاره به تاسو رجسټریشن کوئ. که تاسو رجسټریشن نه کړی، نو دغه روپۍ چې دي دا به تاسو ته نه میلاویږي. نو د دې رجسټریشن چې دی ستاسو په تحصیل کې چې کوم سرکاري هسپتال دی، په هغې کې به د دې یو ځای موجود وي، د نشنما پروګرام. تاسو به هلته ځئ او خپل رجسټریشن به کوئ. د هغې لپاره به تاسو راغلی خپل شناختي کارډ، کومه زنانه چې ده چې د هغې خپل شناختي کارډ د نادره خو چې ایکسپیر نه وي، بل چې د خاوند په نوم باندې هغه شناختي کارډ به وړي، بل چې دې زنانه ته د بېنظیر روپۍ میلاویږي، نو دا به لاړ چې هغه شناختي کارډ به ویسي. که بیا د دې سره ماشوم وي، نو ماشوم چې دی چې د هغه پارمبي، که پارمبي نه وي، نو د ټیکو هغه کارډ چې دی خو خلک جوړوي په دویمه درېمه ورځ چې دی د ټیکو هغه کارډ د دې جوړېږي، نو هغه د ټیکو هغه کارډ چې دی دا به سر تاسو وړئ. نو د رجسټریشن دپاره دغه کاغذونه لګي او ستاسو په تحصیل کې چې کوم هسپتال دی په ضلع کې، نو تاسو به هغه هسپتال ته ځئ، غټ هسپتال چې په هغې کې د دې یو ځای موجود وي. نو هلته که به تاسو خپل رجسټریشن کوئ، نو بیا به ستاسو ماشومانو ته کوم ماشوم چې دی هغه ته به هم روپۍ میلاویږي او د خروسکو سامان چې دی هغه به ورسره هم میلاویږي. خو 2000 روپۍ چې دی هر ماشوم ته به میلاویږي د 2 کالو پورې. دغه شانتې چې جنۍ، نو هغې ته به 2500 روپۍ چې دی دا به میلاویږي. دغه شانتې چې مور ده او هغه حمله او ماشوم لانه شي، نو تر هغې پورې چې دی هغې ته به 2000 روپۍ میلاویږي. نو زیاتکر کسانو به دې کې رجسټریشن نه دی کړی، نو په دې طریقه تاسو په هغې کې رجسټریشن کولی شئ او د دې پروګرام نه چې دی تاسو هم پیدا اوچتولی شئ.